ملا هبت الله ته د امریکایي حکومت خطرناک لیک، د عالمانو شورا او شیخ هبت الله ته وروستی اخطار. تازه امریکا په دې لیک کې شیخ هبت الله ته څه لیکلي او څه غوښتنه یې ترې کړې، جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د کډوالو لپاره د ناروې د پلاوي سرمنشي یان انګلند په کندهار کې د طالبانو والي او د دیني عالمانو شورا ته یو لیک کې لیکلي د دې لپاره افغانستان ته راغلی چې په افغان نجونو د زده کړو او کار بندیز د ویجاړونکو پایلو په اړه طالب مشران خبر کړي. دا لیک د یان په رسمي ټویټر پاڼه خپور شوی. په دې لیک کې د یان انګلند له قوله د کندهار والي او د دیني عالمانو شورا ته په خطاب کې لیکل شوي خبر شوی چې نور هغوی له ده سره د کتنې لپاره منتظر نشي پاتې کېدی، خو انګلند کندهار ته د خپل سفر د ځنډ لامل د هوا خرابوالی بللی. خو د کندهار د والي ویاند حاجي زید بیا ویلي دوی یان انګلند ته د لیدنې د لغوه کېدو خبر نه دی ورکړی. هغه لیکلي هغه مهال چې د خبر شو چې طالبانو په افغان نجونو او ښځو زده کړې او کار بندیز ولګاوه حیران شو، ځکه د ده له قوله د 2021 کال د اګست له 15 وروسته طالب چارواکو په ځلونو په دوحه، اوسلو، اسلام آباد او کابل کې دوی سره ژمنه کړې چې افغان نجونو او ښځو ته به د زده کړو او کار زمینه برابروي. یان زیاتوي که څه هم د طالبانو پلاوي د دوی په کارونو له څار وروسته کومه ستونزه ونه مونده، مګر بیا یې هم بې له دې چې دوی ته خبرداری ورکړل شي ښځې په نادولتي موسسو کې له کار کولو منع کړي. یان انګلند وایي د افغانانو له دود سره سم دوی نشي کولی د نارینهو په وسیله ښځو ته مرستې ورسوي. له همدې امله تر هغه چې د دوی ښځینه همکارانو ته د کار اجازه ورنه کړل شي دوی به خپل فعالیتونه پیل نه کړي. د کډوالو لپاره د ناروې د پلاوي سرمنشي غوښتنه کړې چې هر څه افغان نجونو او ښځو ته د زده کړو او کار د اجازې په اړه نوی فرمان صادر شي، څو افغانستان په راتلونکي کې ښې ډاکټرانې، انجینرانې، ښوونکې، نرسانې او ماهرې کارکوونکي ولري. هغه ژمنه کړې چې نجونو او ښځو ته د کار په اجازې سره به بیا هم دوی د افغانستان ټول دودیز اصول مراعاتوي. یان انګلند د تېرې یکشنبې په ورځ کابل ته راغی، څو طالب مشران په دې قانع کړي چې افغان نجونو او ښځو په نادولتي موسسو کې د کار کولو اجازه ورکړي. هغه هیله ښودلې وه چې د طالبانو مشر ملا هبت الله اخندزاده سره به هم وګوري. له کله چې طالبانو په نادولتي موسسو کې د نجونو او ښځو په کار بندیز ولګاوه، د نږدې 90 سلنه نادولتي چارې په افغانستان کې په ټپ او یا هم جزوي توګه ودرېدې. هغه چې له وړاندې بحران سره مخ افغانان یې نور هم وځپل.